لاګ مروان کړي دي څنګه ما تاسو سره وعده کړی و چې زبر لایبرری له ویډیو راغوم د اګریکلچر یونیورسيټي نو نن به پکې من د لایبرری صرف او صرف ټیک ټاک ویډیو جوړولو د پاره لایبرری ته ځو دوه یې یاره موږ لا ټیک ټاک ویډیو غا نه جوړ غوځې مې زبر وکړ لاګ راخ کوم نو سو آی ټیک ټاک راغو کنه چرتا روانی لکا لائبریری کې دوسونه ګوري نور خو تاسو ته پته ده دواړه روان یې یو خدا خوانی دي یو را ندی دي دا روان دی کلی ته بس په منډه دي دا دا په منډه دي او دا روان دی ته ټیم ورکړی ته تم کوې دن کو کوې شي دا په منډه دی روان دی راکا لکا ډیر تا دی مودا راکا ډیر تا دی مودا صحیح ده ته بدا دوه خلاړلو څنګه دی لایبرری ته ورشو عدل ته بلا کرغو نو خلک دې سپد برګور دې لایبرری راغلی چې دلته کې کوم هم سيزونه دي پورا مې پیوله جوړ کړې دي علي صاحب زمونږ سيار اکس سيار دې نه هغه په کې بيزي دي ورګا نه بوک کړو نو تاسو ته پته لري چې دې سې چې کته نشته نشته ساده په خو لایبرری چې کله راغلی لکه ها دا پیپر ٹینشن ختم شو دان دا دوم نن لاسٹ ایگزام پیپر ہی بس دیو جی نہ دے نن ڈیر خوشحال خوشحال روانی ادکاری ابو شوق تے ڈیر پیدا شو دے ہاں بس اصل کہ دوں گا ویڈیو گانے لیٹ شو زو پکی لگ بیمار ہوں ماں بس پہ دیو جو لاگ منہ دے رکھ کر اصل کی زکلی تدما نو دونوں ویڈیو والے نہ کوما بس ہم دغ دن دو کتو کہ سنش تیرو گا اگا سنگ چل دے تجھے کلی تک نا خستہ دا کلی دی نو سن روان ہو سو بیگ میں گراف لو گو لائبریری اب ایگریکلچر بس هم دغه لاګ وو مونږ دغه وکړو زما دغه نن تعدي ده لاګ بازار ختم کړو نو څه حساب دی کمنګ منډي د بیچ راشو بیا وو منډي نه ټیوزډي باندې کلاسونه په ټیوزډي دي څنګه د میټ اگزام شو نو بس اصل کې د سورې زی ریلکسیشن نه پاره په کریسو سورې ټوټیکو څوک انډیشن پول غواړي او دلته راځي نو دلته پاټیانو والا نه پاټیانو والا نه پټیان والا ناس دي ټي والا خلک مونږ من دا پاره په ټول افغان باندې ناس دا بس چې چا ته کوم نه هیلپ کوي دی دې خو هیلپ کوي د خلکو یا نو راشي دې په دې کوي
ادمیشن سٹارٹ نه دي سپمره ټلیسټ لګې نو بیا هم دلته ادمیشن کیږي خیر.